نحمده ونصلي على رسوله الكريم. زمان زمان حاضرين نندتا یو بہترین وظیفہ خیم چې خلق په دنیا کې ډیر زیات پریشان دي او پریشان به ولې نه وي ځکه چې به سړی باندې پردی قرض وي نو سړی خامخا پریشان وي ځکه چې پردی حق ورکول دا ډیر ضروری دي دا د مسلمان حق دی که دا پردی حق دې ورنه کو یا دې د هغه په اجازت منې هغه تا ته معاف نه کو نو خدای دې هم نه بخي کړې دا یاد وساته نو د دې وجنه په هر چا باندې اکثر قرض وي د قرض د خلاصولو دپاره او د قرض نه د نجات دپاره دته بهترینه وظیفه خیم انشاءالله العزیز مونږ او تاسو دا وظیفه کوو که په لکونو که په کروړو قرض ولې نه وي او یقین په الله ساتو چې ختمولو والا ذات صرف او صرف الله دی الله به د غیبونو زموږ او ستاسو انشاءالله العزیز هغه مدد کوي هغه وظیفه دا ده چې سهار او ماښام وپېرې به مونږ دغه الفاظ وایو آسان دي سهار وپېرې او وپېرې د ماښام سهار مانځه پسې وپېرې وایه وپېرې د ماښام مانځه پسې وایه هغه الفاظ دا دي اللهم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواك الفاظ داسې دي اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك سحر او ماخا وو پیری دا کلمات چې موږ تاسو وایو ان شاء الله چې څومره قرض وي الله به د غیب خزانو نه ان شاء الله العزیز دا هغه د ختمولو بندوبست اللہ دی منگو تاسو لپاره خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي.